وګما برخه المؤمن الرشید چینل وړاندې کړي او وضاحت چینل پښتو ته ژباړلې ده. قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. ابلیس لا تر اوسه ژوندی ده مګر هغه اوس چیرته اوسي څنګه انسانان د حق له لارې څخه راګرځوي. خلک د ابلیس په هکله پوښتنه کوي هغه او د هغه عرش چیرته موقعیت لري. په صحیح مسلم شریف کې یو حدیث له ګران صحابي جابر رضی الله عنه څخه رانقل شوی ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل د شیطان یعنی ابلیس عرش د اوبو پر مخ استوګن ده. د ابلیس تخت یعنی د لوی شیطان تخت د اوبو پر مخ استوګن ده. څه په کوم اوبو کې کوم یو بحر. His throne is on water. Where? What water? What ocean? الله تعالی ور باندې علم لري مګر ځانګړي دلایل شتون لري دا چې د هغه عرش چیرته موقعیت لري. Certain indications that could maybe tell us where his throne could be. یو بل حدیث کې هم راغلی چې فرمایي إنه this is also in Muslim إنه عند برزخ الماء عند برزخ الماء. What's برزخ؟ برزخ څه شی ده؟ برزخ ها دیوال یا هم پرده یعنی حائل ته ویل کیږي چې د خوږو او تروو اوبو ترمنځ موقعیت لري. بينهما برزخ لا يبغيان. د دواړو په منځ کې یو پرده ده چې یو په بل باندې نه ګډیږي. That's a برزخ. That's a partition. In this hadith په یاد حدیث کې ویل شوی دی چې د ابلیس عرش د یو برزخ په سر موقعیت لري. البته بیا هم دا خبره د بحر په اوبو پورې تړلې خبره ده. مګر زه غواړم دلته له یو شي څخه یادونه وکړم. آیا تاسو د برمودا مثلث په هکله څه اورېدلي دي؟ Have you heard of the triangle? هلته څه رامنځته کیږي؟ هغه څه چې هیڅوک یې تر اوسه په بشپړه توګه نشي بیانولی. آیا د 19 پرواز په هکله مو څه اورېدلي دي؟ ډېرې بیړۍ او الوتکې په دغه یاد ځای کې لادرکه شوي دي. له هغو پروازونو څخه یو د سټار ټایګر په نوم پرواز و. د دغې الوتکې د غږ د ضبط وسیله لاسته راغله چې پیلوټ پرله پسې چیغې وهي یو شی وینم یو شی وینم مګر نه پوهېږم دا څه شی ده او هیڅوک په یاد الوتکې کې نه پوهېدل چې څه شی ده. د مرستې ادارې لخوا ورته وویل شول موږ دې غږ واخیستل موږ مرسته درلیږو. دا صوتي فایل تاسې کولی شئ له نیټ څخه یې لاسته راوړئ. پیلوټ بیا غږ وکړ نه زه الوتکه نشم کنټرولولی زه نه پوهېږم مخته مې څه شی ده. د څه ځنډ وروسته بیا پیلوټ غږ وکړ نه د مرستې لپاره څوک مه رالیږئ هیڅوک مو مرسته نشي کولی څوک مه رالیږئ. وروسته له څو دقیقو یاد پیلوټ ورک شو. یوازې دا یوه الوتکه نه بلکې ډېرې الوتکې او بیړۍ په برمودا مثلث کې لادرکه شوي دي. ځکه نو ځینې وایي آیا د شیطان عرش هلته شتون لري؟ الله تعالی ښه پوهیږي مګر ښایي چې هلته وي. د جابر رضی الله عنه د نقل شوي حدیث په اساس دا ویل شي د ابلیس تخت د اوبو په سر ده. ابلیس د نفاق د تخم خپرولو لپاره خپل پوځ هر ځای ته استوي. هغه ته نږدې کسان هغه دي چې د نفاق او فتنو په خپرولو کې تر نورو شیاطینو مخکښ او چټک وي او ابلیس ته تر ټولو نږدې پوځ د پیریانو پوځ ځکه چې دا پوځ له هغه سره مخامخ اړیکې لري. دا ځکه چې ابلیس پخپله هم پیری ده. هغوی له ابلیس څخه فرمانونه اخلي او بیا د خپلو فعالیتونو راپورونه هغه ته سپاري. همدا پیریان له علمناتي شبکې سره تل په اړیکه کې وي او ابلیس د دغې شبکې په ذریعه غواړي چې د خپلو موخو ټغر د نړۍ په مخ وغوړوي. د علمناتي شبکې جوړښت دا د سپینو رونو انجمن
له 7 تر 14 پورې طبقې لري چې په هغه کې شاهان، فیلسوفان، راهبان، د شورا غړي او داسې نور ځانګړي کمیټې خپل فعالیتونه کوي. د روحاني مشرانو لړۍ دا طبقه د سرو ورونو انجمن پورې تړاو لري او دوی د ماسونیانو له 4 تر 6 رتبو او مقامونو خاوندان دي. زیارت کوونکي شهزادګان او د ګردي میز اړوند ډلې د دوی پورې تړلې دي. د ګډوډۍ او اختشاش طبقه دا طبقه د تورو ورونو انجمن پورې تړاو لري. دوی د ماسونیانو له 1 تر 3 رتبې لري لکه د جمجمې او هډوکو، د رهبرۍ انجمن، کوډګران، د معبدو راهبان. څه فکر کوئ د دغه سیستم یعنی نوی نړیوال نظم شاته څوک لګیا ده؟ اخیر د دغه سیستم شاته څوک کار کوي؟ دا د سوی د ځالې په انتها کې څوک ده؟ دغه کسان خو نه دي. دغه افراد یوازې په صحنه او ظاهري بڼه کې ښکاري او فعالیت لري. هغوی هغه سیستم ته کار کوي کوم چې پرون، نن او سبا پکې جریان لري. دغه اوباما هم نه ده. دا اصلا مهمه موضوع نه ده چې تاسې هغه یو پیاوړی شخص وګڼئ، بلکې هغه یو لاسپوڅی ده او هر څوک چې له اوباما وروسته په اقتدار ته رسیږي لکه کلینټون، ډونالډ ټرمپ، دوی بیا هم هغه کسان دي چې یوازې په صحنه کې شتون لري او دوی خورا زیات او پر وخت بدیلونه لري، مګر سیستم فعال او د خپلو موخو د لاسته راوړلو لپاره ګام په ګام روان ده. دا ځکه چې د هغه شاته یو څوک د هغه د کنټرول لپاره شته او اداره کوي. شرکتونه هم دغه سیستم شاته نشته. هغوی د سیستم یوازې په اجرایه سطح کې فعالیت کوي. هغوی د سیستم ریښې نه دي. حتی د ګردي میز افراد هم دغه سیستم شاته نه دي، بلکې هغوی د شرکتونو په څیر یوازې په اجرایوي برخه کې فعالیت لري. تر سیوري پورې لاړ شئ، لږ زیات د ریښو په لور لاړ شئ. اوس هم د موضوع ژورې برخې ته رسیدلی نه یاست. حتی د سوی ځالې ژورې برخې ته ځان ورسوئ نو هغه خلکو ته به ورسیږئ چې د راتچایلډ په نوم یادیږي. مونږ ستاسې ژوند اداره کوو مګر تاسې مونږ نشئ لیدلی. د هغه شاته نورې برخې هم شته. هغه ځای کې کوم چې د سیستم د پیل برخه ده، مګر د هغه پیل چیرته او څنګه ده؟ کوم سیستم چې زه او ته حقیقت له ورایه وینو د یو ځواک لخوا رامنځته شوی ده. دا ځواک په بېلابېلو دورو کې په بېلابېلو نومونو یاد شوی ده. زموږ د معلوماتو په اساس پخوا وختونو کې خلکو ورته د ارکان نوم کارول. تاسې دا موضوع په نړیواله کچه لیدلی شئ. همدارنګه په منځنۍ او ختیځه امریکا کې ورته د مار په شان خدای ویل کیږي. زولونونه هغه ته چې تاهوري یعنی د مار زامن وایي. په سومر او بابل کې ورته د انوناکي نوم هم کارول شوی ده. هوپیان یعنی په سویلي امریکا کې خلک هغوی ته د مار ورته وایي یا هم د ستورو او انسانانو لقب ورته کارول کیږي. ډیر مثالونه لري. هغوی په عیسویت کې د دیمون یا افرت په نوم یادیږي. د غرب روحانیان ورته د ارکان لقب یا نوم کاروي. اسلامي نړۍ کې له پیل څخه تر اوسه د پیریانو یا جنیاتو په نوم یادیږي. لوی شیطان د دوکه کوونکي او ابلیس په نوم یادیږي او د غرب روحانیان ورته ارکان وایي. Classic Satan is called the deceiver and the demon of demons, as this demiurge is called the archon of archons. بنا ان دغه سیستم شاته اصلي ځواک همدا ابلیس ده او هغه خپل پوځ د نفاق خپرولو لپاره هر ځای ته استوي. هر څوک چې ډیره فتنه خپره کړي همغه ابلیس ته تر نورو شیطانانو زیات ارزښتناک او لوړ مقام لري. او کله چې دوی ابلیس ته خپل راپورونه وړاندې کوي یو یې وایي فلان او فلان کار می ترسره کړ. ابلیس ورته وایي هیڅ ارزښتناک کار دې نه دی ترسره کړی. دغه حال ابلیس د نورو شیطانانو راپورونه څیړي. The shaitan, he sits with his shayateen, they're giving him reports. یو شیطان راځي وایي دغه نارینه مې په زنا مبتلا کړ. دغه حدیث په بخاري او مسلم شریف کې ذکر شوی ده. بل وایي دغه شخص مې په غلا مبتلا کړ، دغه شخص مې په ها او دا مبتلا کړ، دغه ښځه مې بې حجابه کړله. همدارنګه هر یو شیطان خپل راپورونه وړاندې کوي. عین حال کې یو راځي او وایي نن زه وتوانېدم یوه ښځه له خپل شرعي خاوند څخه جلا کړم. پوهیږي ابلیس څه ورته وایي؟ To separate a husband and a wife.
You know what shaitan will say? ته زما خوږ ملګری یې، دلته راشه، د هغه په سر تاج کیږدي. په مسلم شریف کې د دې حدیث راوي جابر رضی الله عنه دی. Crowns him. حدیث صحیح مسلم، حدیث جابر. لږ سوچ او غور وکړئ. د نشي توکو کارول حرام دي، ناحقه وژل حرام دي، زنا حرامه ده او هره یوه ګناه حرامه ده. طلاق حرام عمل نه ده، طلاق حرام عمل نه ده، مګر ولې شیطان په طلاق خوشحاله کیږي؟ ولې؟ Divorce is not haram. Why is he so excited? He's so happy about divorce. Why? ستاسو دښمن له څه شي سره مینه لري؟ ځواب: نفاق خپرول د طلاق په ذریعه. هغه کولی شي د ټولنې په لومړي واحد کې نفاق واچوي. ټولنه له څه شي رامنځته شوې؟ له واحدونو څخه، یعنی حلاله نکاح. د یو دیوال خښتې په پام کې ونیسئ. یو فامیل په ټولنه کې لومړی واحد ده، ځکه ابلیس د طلاق په رامنځته کېدو خوشحاله کیږي. Becomes then easy to divide the community, divide a congregation. He has long-term plans. او هغه اوږدمهاله پلانونه لري. په عمومي توګه تر څو چې تاسې د یووالي په ډغر ناست یاست، ابلیس په تاسو حکومت نشي کولی.